لاړ شئ سمندر ته ودانګئ خو د دې غریبانانو نور قلار شئ ایوب خان غوندې ځوان موږ له پکار دی اورې او پښتنو واورئ خاص تاسو پښتنو ته یم پنجابیان سندیان بلوچیان دا موږ ټول یو وروڼه یو موږ د یو پلار اولاد یو چاله یې کارخانه ورکړې ده چاله یې پټۍ ورکړی دی چاله یې دکان ورکړی دی چاله یې بل څه کار ورکړی دی وایي میل کر کې کوئ یې دا سیاستدانان ستاسو په منځ کې بګار پیدا کوي د پوج سره جنګوي. ګرانو کتونکو د حاجي اقبال صاحب سره موجود یو او دې وخت کې په کابل کې کابل سلک ملک مالک چې کوم دی یو خو د سولر سیسټم باندې خبره کوله چې کوم خلال سولر انرژي دلته کې سیسټم حاجي صاحب د دوی سلیکشن څنګه وکړو ما چې هلته څنګه خبرې وکړې چې حاجي صاحب دا دومره لوی کاروبار کوي نو هغه مره سینه هم غټ او سوچ یې هم غټ دی دا په سوچ باندې کېږي چې نن د پاکستان هر ښار ته د کابل نه کپړه ځي یا سوات یادېږي یا ملکن یادېږي نه هغې کې د حاجي اقبال صاحب یو ډېر مهم رول دی. 1985 کې دا مشینونه لګېدلي دي او په 1966 کې د دوی والد صاحب د دې سټارټ اخیستی دی. نو په دغې باندې به خبرې ترې کوو چې هغه بهر نه پیسه وروړله دلته یې بنده کړله او دلته یې په سوونو خاندانونو ته روزګار ورکړه او بیا چې ما څنګه د هغوی د پرزن خبره وکړه نو د پرزن سوچ چې کوم دی څنګه جوړ کړی دی د هغه تربیت یې څنګه کړی دی. امریکا کې به وکړه ورته چې بابا به زه امریکا کې یم خو خوشحاله په هغه له دونه مینه ورکړې وه چې هغه مجبوره شو چې زه د خپل پلار خدمت له هم لاړ شم مور ته او خپل علاقه کې چې کوم دی دغې کاروبار له دوام خو ورکړم. حاجي صاحب ډېره زیاته مننه کوم د وخت راکولو نن جي دغه میل دا کله نه سټارټ شوی دی دا په څومره ایریا کې دومره څومره مشینان پکې لګېدلي. بسم الله الرحمن الرحیم. علب خان صاحب ما ته خو ستاسو نامه دغه اورېدلې ده او پوره نوم مې دغه نه دی تاسو اوس رالې او زما نه انټرویو کوئ او زه تاسو ته خوش آمدید یم په خیر علي درته یم او ډېره مننه چې تاسو راغلی. زه د پاکستان هر غریب لا هر مالدار له د خدای پاک دا وس ورکي چې موږ د دې اډا و ابدا د عذاب نه خلاص شو او موږ دا سولر خدای پاک یو نور راله فی سبیل الله راکړی دی څنګه چې زموږ دا فصلونه پخوي دا نور داسې دا بجلي پیدا کوي. یقین وکړه د دې نه موږ ته ما زه دا موبایل خو ډېر نه ګورم خو داسې یو څو پېرې مد نه دی کپلو خپل دغه ورکړي چې یاره موږ سولر لګو دا لګو دا لګو د اسلام آباد کپنې والا څه زما خبرې وشوې لاهور خو ما ته به ډېر زیات د کروڑ نه به یې باو ریټونه ویې اوس الله اخرنی دغه ما د هلال نومې هلک دی اوس راغلی دی داسې زیاته پېژندګلو مې ورسره نشتې خو بس په دې سولرو کې مې ورسره دا دغه وشو د ده موبایل نمبر مې دغه کړو د خپل ایډ ورکړی و چې موږ هم د سولر کار کوو. ما دې ته وویل یاره که تاسو کابل ته راشئ زما یو کارخانې وزټ وکئ او لکه تاسو هغه ویلې تاسو ما له سره ریټ راکئ نو دې چې راغلو کابل ته نو ما د کارخانې وزټ یې وکړو او لکه ما له یې ښه مشوره راکړه په ډېر ارزانه بیه باندې ما له سولر یې ولګولې او له خدای پاک فضل دی اوس چې سهار نور ولګي نو لکه زموږ مشینان چلیږي د نور د پرېوتو پورې. یقین وکئ پاکستانیانو زما تاسو د درخواست دی که نه چې د دې وابډا د ضلالت نه ځان خلاص کوي. دې وابډا د ایوب خان په دور کې ګوره زموږ څومره ښکلی دور و که نه چې زموږ به د کپړې دومره ایکسپورټ و چې دنیا نه زیات و. موږ جرمني له به د ایوب خان په وخت کې قرضه موږ چین له قرضه ورکړې ده او زموږ په یوه پېټرۍ کې د کراچۍ د اوس چې فیصل آباد نوم دی 20-40 هزار کسانو به پکې کار کوو. هر وخت زما یو مشر ورور و اوس پاک رسېدلی خولی دی وبخي او هغه به دلتې راتله سوات له به یې برتیانې کولې روسپیکل به یې وګرځاو او هلتې به یې خلکو له هر ځای کې به لیکلي وي مزدور که ضرورت یې په هر کارخانه په ګېټو. اوس موږ مزدوران ګرځي وایي موږ ته مزدوري راکوي. د کراچۍ او د فیصل آباد او د دې ښاریونه اوس په سوات کې مزدوري زیاته ده. ولې د سوات خلک د ملکنډ ډویژن خلک زیات تللی بهر ملک ته او هلتې پیسې ګټي او دې ملک ته یې رالیږي او په دې ملک کې به خلک کنسټرکشن کوي څوک پیسه کوي څوک پیسه کوي هوټلې جوړوي څوک دکانونه جوړوي مارکیټونه جوړوي او د خلکو مزدورانو پکې کار د ترکاڼانو ګیلکارانو د ټایلو والا د ماربلو والا ټولو خلکو سره کار مزدوري او زموږ دا ملک هم خدای پاک په دې چلی چې دا د دې بهر ملکونو دا پیسه راځي. ولې چې زموږ ګوره د ایوب خان په وخت کې زموږ کراچۍ کې به ملت پین جوړېدو او دا به په ملک هم چلېدو او بهر ملک تمام سپورټ کېدو. نیشنل پین شادره ورته وایي په لاهور شادره کې به جوړېدو دا به په ملک هم خرڅېدو بهر ملک ته به ایکسپورټ کېدو.
ریلی سوراب سایکل تاسو ټول به نمونه اورېدلي چې داسې یو وخت و چې موږ به په خپل ملک کې به ټول خلک په هغې سایکلو باندې ډیپټوله تلو او بهر ملک ته به موږ ایکسپورټ کوو. او د دې نه علاوه سینګر سلای مشین به یې ورته وي دا کپړې چې جوړوي دا به ملک ټول او بهر ته به ایکسپورټ کېدو. سلیقه سلای مدین اوس یو څو موده مخکې کراچۍ ته تللی وم لاړم د ناظم آباد په طرف چې سلیقه مشین لګېدلی او کارخانه بنده پرته وه. د افسوس مقام دی سیاستدانانو لاړ شئ سمندر ته ودانګئ خو د دې غریبانانو نور قلار شئ. ایوب خان غوندې ځوان موږ له پکار دی اورې او پښتنو واورئ خاص تاسو پښتنو ته یم پنجابیان سندیان بلوچیان دا موږ ټول یو وروڼه یو موږ د یو پلار اولاد یو چا له کارخانه ورکړې ده چا له پټۍ ورکړی دی چا له دکان ورکړی دی چا له بل څه کار ورکړی دی وایي مل کر کې کوئ یې. دا سیاستدانان ستاسو په منځ کې بګال پیدا کوي د پوج سره جنګوي. شکر وباسئ چې هر پیرهون دپاره خدای پاک موسی پیدا کړی دی د دې سیاستدانانو لپاره خدای پاک دا پوج پیدا کړی دی. دا ایټمي پلان چې دی دا ایوب خان په 1961 کې شروع کړی دا د دې په مټو باندې خدای پاک او دا ایټمي اوس انډیا والا دا افغانستان زموږ مسلمان ملک دی که نه خو دا موږ نه پرېږدي. ګورئ ښه پښتنو واورئ پښتون جدا قوم دی افغان جدا قوم دی اورئ دا مسلمان ملک دی نه پرېږدي دا ایټمي طاقت ستا سره نه وي. دا پوجان ستاسو له اوړی ګرم باران واورې د ډیپیانې کوي 24 ګنټې دا پولیس دا سیکورټي ادارې رینجر پولیس فوج دا غریبانان ډیپیانې کوي. په دې ملک چې څه عذاب راشي که زلزلې راشي که طوفانونه سیلابونه راشي بل څوک نه راځي خو دې ملک نه سیاستدان راځي دا فوج راځي او دې هغه ښېګړیا کارونه کوي. اوس زما تاسو دا اپیل دی د نن نه بعد دا زما دا خبره شیر کوي دا چې چاته راشي دا بل ته شیر کوئ چې د نن نه بعد د یو سیاستدان جلسې له لاړ نه شي جلوس له لاړ نه شي چې دې یوازې ولاړي که د چا پلار ولاړي که نه یا یې نیکه ولاړي خو هغه د جلسې له او جلوس له مه ځئ مه وله ووټ ورکوئ چې دې په ځان پوه دې زموږ سره څه ونه کړو. ګوره دومره کارخانې په پاکستان کې او دومره زموږ ایکسپورټ